السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. د خیبر پښتونخوا ټیکس بورډ پېښور د څلورم کلاس میتھمیټکس کې د اولنی چپټر ریویو ده. ریویو خو ډېره زیاته اسانه ده، خو بیا هم یو کوېسچن نیم پکې تاسو ته کوم. اولنی کوېسچن کې وایي چې رایټ د پلیس ویلیو آف د انسرکل ډیجټ، چې کوم ډیجټ نه دوی تاسو ته سرکل تاو کړی وای د دې نه د دې پلیس ویلیو تاسو ښایي. زه به درته پکې یو کوېسچن وکړم، اولنی کوېسچن به وکړم یا اخري کوېسچن به درته وکړم، د هغې نه بعد به نور دا تاسو ټول وکړئ. کوېسچن نمبر 1 دی، دا انسای درکړی دا یو نمبر دی. دې کې موږ نه غواړي ریکوایرډ کې به زه ولیکم چې پلیس ویلیو آف د انسرکلډ CIRCLED انسرکلډ ډیجټ، چې کوم ډیجټ دوی انسرکل کړی مطلب دایره تې تاو کړی د هغې ویلیو زموږ نه غواړي، پلیس ویلیو زموږ نه غواړي. سالوشن اول به موږ ولیکو پلیس ویلیو چارټ CHART، یعنی داسې یو چارټ چې په هغې کې د هر یو ډیجټ خپل ویلیو وي، ویلیو ونس، ټینس، هنډرډس، 1000 10,000 100,000 million او 10 million. اوس به دا نمبر هم په دې کې ولیکو، هر یو ډیجټ به د هغې د لاندې ولیکو 00008439. اوس موږ نه یې غوښتی و 9، دا 9 د 10 million د لاندې راغلی دی، نو دلته به صرف 9 ولیکي. موږ نه خو پلیس ویلیو موږ نه د دې 9 غواړي، د دې 634800 دا زموږ نه غواړي. نو دې ځای کې د دې 9 خپل قیمت چې کله موږ د دې نورو انسو په ځای زیروګان ولګو، زیروز، نو دا به د دې خپل قیمت شي. نو چونکې دلته دا د 10 میلیون د لاندې دی، نو دا 9 او دلته موږ خو د دې زیرو دی، د دې پلیس ویلیو خو دلته دا ده که نه 6، دا خو بیا بل انسه شروع کېږي. موږ 2 انسي به ووایو په اردو کې 9 دی، 9 ته موږ په انګلیش کې 90 وایو، او چونکې دا خانه د میلیون ده نو 90 میلیون دا د دې پلیس ویلیو ده. دغه شانتې دا کوېسچن نمبر 1 2 3 دا ټول دغسې دي. دې بل کوېسچن کې وایي کوېسچن نمبر 2 کې چې رایټ د فالوینګ نمبرز ان ورډز، په ورډز کې ولیکئ. دا هم ډېر زیات اسان دی. دغه کوېسچن وایي دا په ورډز کې ولیکئ. نو د په ورډز کې لیکلو ته موږ له مخکې پکار دي چې موږ ماشومانو ته پلیس ویلیو چارټ جوړ کړو، ځکه چې ماشومان په پلیس ویلیو چارټ نه پوهېږي، نو دوی له بیا دا په الفاظو کې بیا لیکلی هم نشي. چې پلیس ویلیو چارټ دوی کله زده کړو بیا به هر رنګه انسه چې ورته ته مخې ته ږدي هغه به انشاءالله دوی معلوموي. ونس، ټینس، هنډرډس، 1000 10,000 100,000 او میلیون. دې کې به اوس موږ د هر انسه د هغې د لاندې ولیکو 2 8 6 3 2 4 7 بل انسه به ورسره ولیکو 10 میلیون، او دا به ورسره چیکو په دې کې. اوس به موږ دې انسیو ته ګورو او هغه رنګې به کوو. دا د میلیون خانه ده، د میلیون خانه ده MILLION. دا د دې ځای پورې دا د 1000 خانه THOUSAND، او دا 110 100 دا اسانه ده. اوس د میلیون په خانه کې موږ سره 2 انسي دي، دې ته موږ اردو کې 67 وایو، په انګلیش کې به موږ 67 وایو، XIXTYSEVEN. بره وګورئ خانه د څه ده، نو خانه د میلیون ده 67 میلیون MILLION. بیا وګورئ د 1000 په خانه کې دا 3 انسي دي، دا 4 2 3، دا 4 2 3 دا موږ په اردو کې 423 وایو، نو په انګلیش کې به 423 وایو. 4 FOUR 100 HUNDRED 423 TWENTY
THREE. 23 دې خو ګورئ دا د 100 د لاندې نه 600 SIXHUNDRED 100 دا بحثي دی 82 EIGHTY2TWO 82 67,423,682 دا د دې انسر شو. اوس دریم نمبر کوېسچن چې کوم نه دی کې write the following numbers in ascending order. دا بیخي اسان دی. دې کې تاسو ته ما ویل چې د نمبر د ګس سایډ ته ګورئ چې کوم انسان ګس سایډ ته د ټول نه غټه وه هغه به د ټول نه غټه او ascending order کې به د ټول نه اول وړه ځای لیکي بیا به غټه بیا به غټه بیا د هغې نه ورپسې غټه. نو دې کې د ټول نه غټه څه پته نه لګي ځکه چې دلته هم اړتې دلته هم اړتې دلته هم اړتې. بیا د دویم انسي ته وګورئ چې کله فرق ونه شو دویم انسي کې دلته چې دی دلته هم چې دی دلته چې دلته 5 دی. نو موږ ته پته وایي چې دا دوه انسي خو غټې دي خو چې اوس په دې کې دواړو کې کمې غټه ده دلته هم چې دی دلته هم چې دی د دریم انسي ته راوړئ دلته 7 دی دلته 9 دی. نو اول غټه په دا ده دویم ورپسې دا ده او دریم ورپسې دغه ده. نو تاسو به څه ولیکئ چې په ascending order کې لیکئ نو ټول نه وړه به اول ولیکئ ځکه چې ascending کې موږ څه کوو څنګه چې موږ خیجو پاولو ته خیجو داسې نو دې ته ascending order وایي. نو د ټول نه وړې په وړۍ باندې موږ اول خپږدو بیا د هغې نه په بره بیا د هغې نه په بره. نو داسې نمبر چې موږ ته راشي په ascending order کې راشي موږ به اول د ټولو نه وړه انسا لیکو. نو د ټول نه اول وړه انسا دا یوه ده 85 632 1 10 100 1000 10,000 100,000 million 10 million 85,632,145 اول به دا انسا ولیکي دا په 1 نمبر باندې ولیکي دا رومن کې زه لیکمه. بیا د دې نه ورپسې چې لږه غټه نو لږه غټه ورپسې دا یوه ده دا به ورپسې دویم نمبر ولیکي او د ټول نه اخره کې به دا 86,913,211 به اخره کې ولیکي دا به د ټول نه ښکته ولیکي لکه داسې به ولیکي 85 632 145 بیا به ورپسې دا انسه ولیکي 86 732 513 او بیا به ورپسې دا د ټول نه غټه انسه ولیکي په اخره کې 86 913 211 بیخي اسان دی. دا بل کوېسچن هم دغسې دی solve the following. دې کې خو ستاسو ته صرف او صرف د DMAS مطلب باډ ماز رول چې کوم دي ډیویژن ملټیپلیکیشن اډیشن سبټریکشن دغه درنه غواړي نو دا خو اسان دي تاسو ته شوي دي خو فرض که هغه تاسو دوباره کول غواړئ نو هغه لیکچر ځان ته راواړوئ لیکچر نمبر دې کې دا 1.4 کې لیکچر نمبر 1 تاسو ځان ته راواړوئ انشاءالله تاسو به پرې پوه شئ. بیا دې کې دی مهوش has RS 2630 in her purse. هغې سره په خپل پرس کې 2630 روپۍ دي. she bought a dress of RS 1200 د 1200 روپۍ یو ډریس واغستو جوړی واغستل 3 pairs of socks costing RS 30 socks یې واغستل 3 جوړې socks واغستل د هر یوې جوړې 30 روپۍ دي and 2 towels costing RS 150 او 2 تولیاګانې واغستلې د هر یو قیمت 150 find the amount left with her وایي دا دې چې دا څومره خرچه وکړله د دې نه بعد د دې سره ټوټل پیسې چې کمې وي د هغه ټوټل نه به دا خرچه منفي کړي او د دې سره څومره روپۍ پاتې شولې د خرچې نه بعد نو دغه صرف معلومول دي. دې کوېسچن کې وایي چې مهوش سره ټوټل 2630 روپۍ دي. شي باټ اډرس یو ډریس یې واغسته په 1200 روپۍ باندې 3 pair socks each having RS 30 درې جوړې ساکس واغستل د هر یو قیمت 30 روپۍ دی 30 60 او بل 30 90 2 towels دوی تولیاګانې واغستې each having RS 150 د هر یو قیمت 150 نو 2 پیر 150 نو 300 شولې. دا وایي چې دې دا کومه خرچه وکړله د دې خرچې د ټولو پیسو نه دا خرچه منفي کوي چې د دې سره ټوټل څومره روپۍ اوس باقي په پرس کې پرتې دي.
نو منګه به اول په دې کې داسې وکړو چې ساک 1 pair sock او آرس pair sock د sock pair مطلب یو جوړه ساک د هغې قیمت د 30 نو د دریو به څومره شي x به شي دا علاوه په دا کې ضرب وکړو دا علاوه په دې کې x is equal to 3 ضربې 30 نو x is equal to 90 به د دې نه راشي 3 صفر صفر او 3 3 9 دا د دریو جوړو ساکس قیمت شو 2 towels د towel TOWELS او RS د یو ټاول قیمت د 150 نو د دوه به څومره شي هغه به x شي دې له ضرب ورکو x is equal to 2 multiply by 150 نو x is equal to 2 چې په صفر کې ضرب ورکې صفر او 2 چې په 5 کې ضرب ورکې 10 1 باسل شو 2 چې په 1 کې ضرب ورکې 2 کې 2 1 اصل شو 3 نو ټوټل 300 روپۍ شولې د دوه تولیاګانو 300 روپۍ شولې او د جرابو 90 روپۍ وي total spent money TOTAL spent SPENT money نو یو ډریس اغیستو هغه 1200 روپۍ باندې بلې اغیستو درې جوړې ساکس د هغې 90 روپۍ شولې او بیا یې اغیستو دوه جوړې د هغه اغیستې د تولیاګانې د هغې 300 روپۍ شولې نو دا منګه یونټ پلیس په د یونټ نه او د 10 پلیس نه داسې نه ونه کوي چې دا 90 دي ځکه ولګوي بیا انسر غلط راشي 0 0 0 9 0 0 نو 9 به راشي 3 او 2 چې جمع کو 5 به راشي او 1 نو 1590 روپۍ د دې خرج شولې او د دې سره 2630 وي اماونټ لیفټ اوس موږ معلومو اماونټ لیفټ دې سره څومره روپۍ پاتې شولې نو د دې سره ټوټل 2630 روپۍ وي او وی لګولې 1590 نو صفر چې 0 او د 13 نه دا 13 دی 3 دی نو دا به 5 پاتې شي د 13 نه چې 9 10 11 12 13 10 11 12 12 به راشي 1 به حاصل شي د 13 نه چې 9 موږ منفي کو نو موږ سره به 4 راشي دلته دا 5 پاتې شو د 5 نه چې 5 کټ کې 0 به راشي او د 2 نه چې 1 کټ کې نو 1 به راشي نو دې سره اوس 1040 روپۍ بقایا پاتې دي فرض که څه غلطي شوي ما نه دي کتلي نو انسان دی غلطي به خامخا کوي بل question دی the price of 5 dozen bananas is for 50 whereas the price of 6 dozen bananas of other quality is or is for 80 Aslam bought 1 dozen of bananas of each quality find the total money spent by Aslam دا و چې یو قسم درزنه ده کیلی دی یو قسم کیلی دو قسمه کیلی دی د یو قسم کیلو د 15 درزنو 450 روپۍ قیمت دی او د بل قسم کیلو د شپږو درزنو 480 قیمت دی وی دی اسلم داسې چلو کو چې د دواړو نه یو درزن واغستلی وی تاسو وښایئ چې اسلم څو روپۍ ولګولې دې کوېسچن دا لاست کوېسچن دی د چپټر نمبر 1 ډېر په غور سره ورته وګورئ RS 5 dozen banana of quality A یو قسم یو کوالټي A والا کیلی دی د هغې قیمت د 15 درزنو قیمت 450 دی بل یو قسم دی هغې ته به موږ بي نمبر بي کوالټۍ والی ووایو چې هغه شپږ درزنې په 480 روپۍ کېږي نو اصلا داسې چل وکړو چې د دې کوالټي A نه هم یو درزن کیلې واخیستې او د دې کوالټي B نه هم یو درزن کیلې واخیستې نو تاسو وښایئ چې د اصلا ټوټل څونه خرچ وکړو نو موږ به داسې چل وکړو چې په کوالټي A کې د 15 درزنو قیمت 450 روپۍ دی نو د یوې درزنې قیمت به موږ اول معلوم کړي چې د هغې به څه شي نو هغه به x شي کراس ملټیپلیکیشن به دا 5x شي 5x is equal to 450 نو دا سایډ به په 5 ډیوایډ کوي او دا سایډ به په 5 ډیوایډ کوي ځکه چې موږ x معلومو 5 نه معلومو 5x نه معلومو
منګه د یوې درزنې قیمت معلومو هغه منګ ته نو معلوم ځکه منګه x کې خودو چې دا زمونږ سره x شي نو دا 5 به د 5 سره ختم شي 1 به راشي چې 1 په x کې ضرب ورکړي x کې x به راشي 5 کې 5 9 5 45 او 9 5 0 0 د یوې درزنې قیمت به 90 روپۍ راشي د کوالټي بي با منګه وسارو چې کوالټي بي خو درزن DOZEN شپږ درزنې په 480 روپۍ ویني یو درزن به په سوشنه او په x شي دی لو په دا کې ضرب ورکو کراس ملټیپلیکیشن 6x بشي از ایکوال ټو 480 دلته اوس داسې وکړو چې دا سایډ هم په 6 ډیوایډ کو بس شارټ کټ کوو دې کې بل سټپ هم راځي او دا هم په دې باندې ډیوایډ کو نو دا به ختم شي x از ایکوال ټو چې 1 انچي او چې 48 او چې 0.80 نو د یو درزن د دې کوالټي A نه راغی او بل درزن کوالټي B نه نو ټوټل spent SPENT money د ټوټل څومره خرج کړي نه د دې نه یو درزن راغی او د دې نه د دې د یوې درزن قیمت 90 روپۍ او د دې کوالټي B د یوې درزن قیمت 80 روپۍ نو ټوټل د څومره خرچ وکړه اټه خرچې کړي 9 2 18 نو 17 یا 8 2 16 نه دا یو سیوا ده نو 17 170 روپۍ د خرچه کړي ده ټوټل سپینټ منی 170 روپۍ دا اخیری کوېسچن د سلورم کلاس د میتھمیټکس نه چپټر نمبر 1 والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ